تهود میډیا یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو سلام دا وغزه د ننګرهار ولایت په جلال آباد ښار کې ما چیرته چې د چار صدواله سپلای دلته جوړیږي او همدارنګه مشهور دي دلیرو ساهونه او همدارنګه د جلال آباد لخار ځوانان راځي او دلته چار صدواله سپلای اخلي او دا یو فیشن او تود لپاره کاروي په اختر کې او خصوصا په نورو ودونو پروګرامونو کې دا وغزه دلتا د یو ځای دکان کې ناسې ما چیرته چې دغه سپلای جوړیږي ل دغه دکان مسول سره بس یو سو خبرې وکړو ډیره زیاته مننه چې وخت مو راکړه پلوونو کې ځان معرفي کړل دوی ته سلام شه تاسو سلام شه په خیر وخت راشي په خیر لاله زما نوم عزیز رحمان دی ننګرهار اوسیدونکی او د چرچدوالو چې د دکان مسول زه ډیر ښه یو ښه کار مو شروع کړی څومره وخت کې چې دغه کار مو شروع کړی خصوصا په جلال آباد کې جلال آباد کې تقریبا شپږم کال دی خو موږ خته کوزه پښتونخوا کې کار کول نه تل موږ دی خلاص شو دی ته دی تقریبا ول سره لسم کال کې موږ خو راغلو لنګرهار ته څومره کسان در سره په دغه دکان کې بوغ دی په کار تقریبا 15 کسان موږ کار کوو 15 کسان دا تعلیم کوي دا 15 کسان یوازې کنم دلته کار کوي نه کیسه دا کار کیسه دا سره دا یو لکه ته په کومه ست تعلیم تم زی مکتب ته زی مکتب نه پسې اثر کې دکان کې کار کې دا پس دا غرمې نه مکتب ته زی تعلیم مشتریان یال ته ډیر دی په کوزه پښتونخوا کې کار دلته هلته خو کال دولس میاشې چلیږي دلته صرف دا دی چې دا تقریبا دا د ګرمیانو د اخترونو منځونو کې دي که استعمال کې ودونه خادیانو لپاره خلک علي کنه اکثر لپاره او چې به د جمی بوتانو سیزن را شي داخلي به لو غوندي ډډه کې دي نه کنه په چلتا وا یا خډه را نو په خور په حساب باندې کنه په خور کې خو ګرمي کال دور اس مېشته هدا سپلای زګه چلیږي ډیر دی سي په دغه سپلای کې کوم مواد تاسو استعمالوي چې دغه تاسو ګنڈای خلکو ته دی کې هاي کورب سرمند د کډی شونه دی د نن سبا د ټیکټ جام نه خلک د څنګه جامې چوکي هغه ستیکم رنگ خو خی کنه لږ مشتری په معیار باندې کار کول دي بس ول چې مشتری راشي چند سلام نشي چا وي چې زما د معیار شي په دې نشته موږ هغه معیار مطابق کې شي تیار وانه سي په دې کې زیاتره نمونه دي لکه نمونه دي مشهور یا کوم نمونه دلته د سپلای سره مربوط کیږي دې کې پېښور زمینی دي زرداری دي خوشي او کپتان چپل چورته عمران خان والا دا ډیر مشهور دي کوم یو ډیر خلک کې دلته په جلال آباد دلته خلک ډیر اکثر د پښور زلمی او د کپتان سپلې ډیر او وس وخت کې خود اختر مخه د من د ساسو کاک به هم ډیر مشتریان به ډیر راځي ماشاءالله الحمدلله تیر پر کلونو پر تر څه کال نشته پوزیشن خو ښه شکر ډیر ښه دکان مو ډیر ورکوټ دی واډی نه چې لک یا بل ځای کې هم دکان جوړ کړي یا دغه پرمختګ نور هم راتلون کې لپاره نور زینو ته او یا نور ساحو ته انتقال کړي ما خو غواړم چې په دې ننګرهار کې خوشی الحمدلله مخ کې یو د چادن بعد کم دکان نو وس پکې شکر ډیر شي لاس پنځله دکانو ته رسیدلې پکې همدا د کوجه پښتونخوا نه چې کنده مو شه نه تر ټریننګ شي راغلي دلته کارونه روزګار نه ځان ته شروع کړی او موږ په خوشحالي او شکر له جوړ شي ویل او د دې درس علاوه سور کې چنده سلې ډیر شي دا د پښتونخوا کلتور دی واسه څه دې شي خو شي دا چې څومره ډیر شي خاله ولې د پښتونخوا په زار دی کنه په دې وجه او بل خبر دا چې دا ویل چې دکان ول مو هو شهر صبح کې به څه خبري کابل کې شي پکته خوش کې دکان نه جوړ کو خو ال تعالی ته دې ګورو چې را لګ اقتصادي له کمزورتیا دا او مال ټول په نوم مال د پاکستان راځي کنه نو ته دغه مشکلات دی د دې او بل خبره دا چې دغه سپلای چې تاسو جوړوي آیا د خلکو او یا همدارنګ تاسو سره کوم کس چې بر په کوزه پښتونخوا کې دي دا غوي په مشوره جوړوي او کنه خپل دغه نوې نوښتونه چې کوي دا هو هغه د څنګه چې په فیسبوک زمونږ آی ډی دا د شپ پیج دی کنه لکه نور چې په فروش دا که چې هغه دوم لا شړې لري مو سایت دی هغه د ډیزاین له جوړ کې مونږ د ته جوړ کړه حال مونږ ته سیمپل هغه څه خو هغه مونږ د ته جوړ کړه هغه مشکلات حل شي بدل ته صحیح ان دا هغه مشکلات خو ته چا څه خو هغه د شیر کې هغه هم هغه فیسبوک باندې در سره دنیا ګوري کنه هغه د شو دا شی لري مونږ هغه په سبا یا د درې ورځې پس ورته تیارې ونی ساغه تیار کړی نور ولایت ته هم د غلیګي موږ له کابل تم له خوش تم له پټیا تم له د ماي مزار شي تم له دالي کې دي د پرشي کې صحیح اته ته یو اساس د کورنۍ نه یوازې خپل یا څه کار کوي زه خپل خاندان زمونږ د خپل نه کنه لایک سره وخت سره
او زم ته आवाज زما سره ناس دیدو د چکم کاریګر ناس دین پلان نکونه دا خاندانی کې څه باندې شته کسنه د دوی کده ماش پختنه هم بده به خو بیا هم د دوی ماش به یو څه مقدار خې شکر الحمدلله خې شکر د بدونه کیږي چې هغه د پردي د غږ نه په اخلاص ته دا هغه د پیښور ان مې کوزې په خوخه کم خرچه مرچه هغه ته شکر دی چې دې ته رسېږي هغه شي تعلیم مو به مو هم کړی ما بخار کړی تعلیم تقریبا چې هغې وخت کې نو اوس خو زه الحمدلله اته څلوېښت کاله عمر مې دی دریم سیمه پورې ما په پاکستان کې ویلو ډېر پخوا مې ویلو تقریبا هغه پنځه دېرش کاله مخکې به ما ویلو دریم سیمه پورې ولې دې نور دوام ورنه کړ به زما دې کې سره ډېر سخت شو حقیقت به ډېر زیات شوق مې دې کې سره اول چې دې دغه سپلای جوړو لکه د انسان شوق یې که نه حتمن خراب راځي یا ښه راځي داسې په یاد دې ده چې شی دې جوړ کړی وو اولنی سپلای چې کله جوړو نه که خراب هم راته خوشحالېدم به په دې چې ما زه خپل لاس ټرینینګ کېږي که نه د بل محتاجۍ نه سړی خلاصېږي که نه ځکه نه شکر دی بیا هغه استادان سره کومک کوو چې داسې نه داسې داسې نه داسې شته دی استادان یو بل ته چې ونه وایي که نه رهنمایي ونه کړي نه کېږي که نه ما ته ډېر لارسېده کوو چې داسې وکړه داسې وکړه دا شکر دی واده به دې هم کړی سو اولادونه دې شته زما مال د خدای اوه اولادونه دي شکر هغوی ته به هم دغه کسب څه کوي همدغه کسب زما شوق دی چې هغې همدغه مکتبونه وایي مکتبونه دا درې میاشتې فارغت دی څو چوټرینې دي زه یم چې هغې به ځان سره کېنم ټرینینګ ته ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړه خیر وسه تاسو نه مننه چې دومره تکلیف زحمت هم وکړه ستاسو نه کیمرامین سره مکړي ډېر ډېر مننه ډېره زیاته مننه خیر وسه قربان شي لیدونکو بیا هم ښه راغلاست دا وخت زه دلته یو بل تن سره ناست یم چیرته چې دی نو دغه سپلای جوړوي ده سره به یو څو خبرې وکړم که لیدونکو ته په لومړیو کې ځان معرفي کوي بسم الله الرحمن الرحیم زه نور محمد خبرې کوم د بس ډېر خوشحاله په دې هیله چې دلته کار کوم او بس چې راغلی پاکستان نه هغه تقریبا دولس کاله کېږي بس ننګرهار کې ګرمي ډېره ده ډېر سلو خبرې کوي ولا ګرمي خوشته ګرمي خو ډېره ده نو ولا بس ښه یو گزاره کوو داسې بد هم نه یو څومره وخت کېږي چې دلته کار کوي دلته خو کېږي دغه اوه کاله کېږي غالباً چې پوره کېږي او په لومړیو کې د چیرته کار کوو لکه دغه کسب چې دې زده کوو چیرته دې کار کوو په لومړی کې هم په پاکستان کې کار کولو او بچې راغلی وو تقریبا بس دغه اوه کاله برابرېږي چې دلته کار کوو دې استاد سره او بس ښه یو بس خو خوشحاله یو سره کار دی روان دی بس خو خوشحاله دغه کسب د چا نه زده کړی دا کسب خو مالته تره زامنو سره کار کولو بس داسې یو چې خپل دوکان وو که نه نو بس هغې نه چې رالو بس دلته دې سره ناست یو بس دا هم داسې یو چې خپل دی که نه نو بس خوشحاله یو سره او په دغه کې کوم سرمن لګېږي عموما په دغه سپلیو کې سرمن یو غونډې همدغه بس کراچی وال دی او لاوري سرمنې دي بس چې څوک څه وغواړي هم هغه شان ورته جوړوم او چې څوک سره کوم آرډر راکړي چې وایي دغه شی جوړ کړم ورته یو ښه بس فرمایش دی د خلکو فرمایش پوره کوو که نه صحیح او بله خبره دا چې تاسو تعلیم څومره کړی هلته پېښور کې یا نه بیخي تعلیم به دې نه کړی ولا تعلیم خو هم نه دی کړی ولې چې داسې راپسې بل رور نه و چې تعلیم هم کړی وي نو بس په دې خاطر که نه نور ورونه دي هم بهیي هغوی به تعلیم کوي او که نه هغوی ته هم همدغه کسب پاتې چې د سپلیو جوړولو کار وکړي نه نور ورونه مې نشته دی او بس د پلار د نیکونو نه راته دا پاتې دی دا کسب راته پاتې دی او د واده بندوبست یې کړی واده خو مې شکر دی کړی دی او که چېرته بل مې عربانه شي بل به م وکړو ماشاءالله دغسې تکړه شه او د خیره او غواړی چې په راتلونکي کې آیا همدغه کسب کې پاتې شي او که بل کاروبار یا ژوند ځان ته جوړ کړي نه خو بس کسب چې داسې دی چې دا زموږ د نیکونو کسب دی که نه دینه خو خوځېدی نه شو او نو بس که هر څنګه بس دا زموږ حلال کسب دی که نه او بس دا موږ ته پاتې دی او بس بل کسب خبره موږ داسې نه شو کولی که نه او خپل ملګرو سره څنګه دلته دکان کې چې دوی در سره کار کوي گپ شپ او سات به مو تیرې ښه الحمدلله بس گپ شپ هم ښه برابر دی بس خبره به دوی زموږ خبره مني او زموږ د هغې خبره منو بس گپ شپ ښه برابر دی
ما تا توڑانی ما خبر ادا لالا باسو کو کنا او چی گپ شپ من د یو بل تیرو سه مشکل نشته سه سمره بدر ته سخت دی چې دغه گندل کې زکه د لاس مشکل کچيري د غستنه مخ کې لار شي لاس دې رسیږي جوبلې درته او دا خدا خو بس پام دی بل طرف ته شو بس لازمی با ګوتا با سوري کې او دې کې دا مشکلات شته دی او ډیر دی لګنه تروسه پوری دی کومه جوړه یا کومه سپلای دی خراب کړی د چې مسول یا استاد در باندې په غوسه شوی او ولینا خراب کړم دی خو لکه هغه چې غوسه شوی زمونږ په پیدا ده او زمونږ په پیدا باندې کنه لکه مخکې اوس شکر دی نه خرابېږي او مخکې خراب شوی دی هغه چې کمی خبرې کولی هغه زمونږ په پیدا وي اوس خو تجربه دی اصلې کړی دی ماشاءالله بس تکړه شوی او نو بس اوس خو وخت دی بس تیر شو تقریبا د 12 کاله مو شو پکې کنه بس لګی پکې پوه شو ډېره زیاته مننه چې وخت دی راکړه نور دی وخت نه نیسو خپل کار کوه ډېره مننه مننه خیر اوس خیر اوس